السلام علیکم زما گرانی مینوالو ز فیضان گلستان یو ځل بیا حاضر ما ملګرو چې څنګه تاسو ته پته ده نیلم ګل خپل خاوند باندې الزام لګولیو نو د هغې په بدل کې مراد راغلی دی او مراد خپله خبره کړې ده او زه به تاسو ته په دې ویډیو کې د مراد هغه وایس میسج به هم درته ښکاره کوم چې مراد آیا نیلم ګل په باره کې څه ویلي دي دا تاسو ګورئ. السلام علیکم څنګه روریانو خیر دی بخیر دی څنګه یلم خوشاله وبد لره نرادم کنه نرادلم کنه خو ډیر مجبور شوم لې فراغ ما دا لیلم چې کومه ویډیو کړی دا خدای قرآن ته ورادی په خپل باور ما کوي خدا سپیشې وې دا کله یو بسین خلی کله بل بسین خلی اوسې دروغ وای چې ما بس مراد کوټ راغلی چې مراد والی مرور مواله ما زمانه درې مدوی مرزه ز کلام کې ما کلام ته راغلم کلام تله په کتاب شوی دی خدای رسول الله برادی په خپل باور ما کوي ډب پورې کړو نه خبرې مو به ګناه به ختم نشي نه زلې ابن رحم غوډر مجبور شوم ما دا په مردان کې اوسېږي زما غونډو اسی جوګانو ډیسپیان دي اسپیان تا چې کوم د پولیس مشران دي غونډه زما ریکوست دی اف آی آر وانه لې ټیک شو ته دې نه خپل عزت سکار شنه نه بل بز سکار شنه جنازه له منشي ما د خدای رسول لپاره موږ پریدا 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 ډیر مجبوري مجبور کوم ځکه لپاره ما موږ پریدا بس پریدا خپل ځتم پریدا کو ته خزه ما بل واده کو ته خزه وي کو ته خزه وي کو ته خبر به دي چې تم جنې مکه غلط کارونه مکه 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 ته ما خبر منه نه ته ډیر مجبور کوم ځکه واده کو ټیک شو زماره مردان غونډه چې جوګانو ډیسپینو اسپینو ته دارو کېستي د خدای رسول لپاره دی په یار مالې دونه بغیرت نیم چې ما خور مو به ورور ملل درازي او دا به توقع موږ به شرمې زه کلام کې مې دا ګور ما په ما ته ریشم دالې شم نه ما خپل وړاندارم دا ریشم نه سره او چې ما وایې لګنا دې کو کې کیمرې لګېدې کو کې کیمرې لګېدې کیمرې خپل سوال به تل ورشي کیمرې سپوتې وګوره ریشم دې سوال